السلام علیکم دوستانو. نن په یو بل ویډیو کې زه ستاسو په خدمت کې حاضر یم. مونږ چې څنګه خبره کړې وه چې مونږ د واول یو سلسله شروع کړې وه، په هغه کې بیا مونږ مختلف د هغې حصې کړې وي، واول هم پېژندلی و، بیا هم د هغې مختلفې حصې کړې وي چې واول څه ته ویلی کېږي، د واول په کومو کومو ګروپونو کې تقسیم شوي دي، ډپتانګ هم کړي. د هغې نه بعد مونږ چې کوم دی نو لانګ واول ساوند کړی و. لانګ واول ساوند چې کوم و د هغې مونږ څلور رولز ویلي وو، هغه مونږ ون بای ون ډسکس کړي. که هغه تاسو ته پکار وي نو تاسو لاړ شئ او هغه انشاءالله په کوم مخکې چې کومه ویډیو تېره شوې ده نو په هغه کې په ډیټیل باندې موجود دي. اوس زموږ سره شارټ واول دی. نو شارټ واول چې کوم دی نو دا په سنګل نیشنل کریکولم کې په صفحه نمبر 28 باندې دی، او د دې نه علاوه په لنګویسټکس چې کوم د بی ایس لنګویسټکس دی، بی ایس انګلیش، په هغه کې هم شته. د دې نه علاوه دا د عام سپیکر دپاره هم موجود دی. نو زه یم نواب علي کاش او تاسو یې نه سکول اف انګلیش لینګویج کې زموږ سره برای راست بالکل د شارټ واول ویډیو. نو وخت نه ضایع کوو، راځئ ګورو چې شارټ واول رولز څه دي، دا به موږ ادا کوو څنګه او دا به موږ ډسکس کوو څنګه. شارټ واول په یو ټکي کې چې کله واول نه نو د هغې د پروننسیشن مشکل دی. نو دغه واول چې کوم دي نو دغه به یا لانګ ساوند پیدا کوي یا به دغه شارټ ساوند پیدا کوي. لانګ ساوند چې کوم پیدا کول هغه موږ الریډي ډسکس کړي دي. اوس شارټ ساوند چې کوم کوي پیدا کوي نو هغه به موږ انشاءالله په دې ویډیو کې ښه په تفصیل سره ډسکس کوو. ویډیو سکپ نه کوي په منځ کې، ځکه چې داسې نه ستاسو نه یو پوینټ نیم مس شي او بیا تاسو په هغه باندې کلیر نه شئ. نو راځئ ګورو چې شارټ واول کوم شی دی. vowel sound that are pronounced in a short form، چې په شارټ فارم کې دغه شي. که د دې دواړو موږ کمپیریزن وکړو، د لانګ واول او د شارټ واول کمپیریزن وکړو، نو موږ به پې پوه شو. موږ په لانګ واول کې خبره کړې وه چې دغه کوم لیټرز چې دي اے ای او یو، دا به ایګزیکټ دا کوم لیټر نوم چې کوم دی همدغه شان دی، اواز به هم ورکوي. لکه اے دی نو په یو ټکي اے راغلی دی نو هغه به اے اواز ورکوي. دغه شان دی ای دی نو ای اواز به ورکوي. دغه لانګ واول دی. او شارټ واول چې کوم دی هغه زموږ سره دا دی چې هغه بالکل لکه اے به ا اواز ورکوي، ای به هم دغه شان دی شارټ یا سافت اواز ورکوي، ای او. آی به هم ای اواز داسې اوازونه ورکوي. او په لانګ واول کې به آی چې کوم دی هغه آی اواز ورکوي. ټیک ده. دغه شان دی سافت ساوند اف د واول، دې ته سافت ساوند اف د واول هم ویلی کېږي. ای ای آی او یو چې کوم دی دا مثلا ا ای او داسې چې کوم الفاظ راشي دا به شارټ ساوندز وي او دې ته سافت ساوندز هم ویلی کېږي. راځئ ګورو په اگزامپل نه به موږ ته ښه کلیر شي. پټ ای ساوند یې داسې موږ ونه ویل چې پیټ، بلکې موږ ویل پټ. پاټ پوټ هم ونه ویل، پوټ پاټ هم وي. بټ بوټ هم ونه ویل یا بیوټ هم ونه ویل، بټ هم ووایو. بټ هم ولې ووایو چې شارټ واول دی. نو د دې خپل څه رولز دي، دا خو د دې اگزامپلز رولز دي. اوس زموږ سره مینی رولز چې کوم دی نو لینګویسټ چې کوم دي د ژبې ماهران چې کوم دي نو هغه ډېر زیات رولز ډسکس کړي دي، خو ماتې چې کوم سمرایز دي د سمري په شکل کې تما راغستې دي نو هغه یو 2 یا 3 رولز دي. انشاءالله د دې نه به ستاسو په هر ځای کې د شارټ واول مسله چې کوم یې هغه کلیر کېږي. راځئ ګورو. رول نمبر 5 چې کوم دی هغه دی when one syllable word have a vowel in the middle. کله چې یو سلیبل وړي، سلیبل موږ پېژندلی چې هغه بس هغه ساوند ته ویلی کېږي چې هغه سنګل ساوند وي. اوس داسې ورډ زموږ سره شته دی چې هغه په سنګل ساوند باندې مشتمل دي. دغه یو سلیبل ورډ دی او د هغې په منځ کې چې کوم واول راشي نو هغه به څه شي شارټ وي. یو سلیبل ورډ دی او په هغې په منځ کې کله واول راشي، ان د میډل په منځ کې کله راشي. لکه یو سلیبل ورډ بیا هم دام کېدی شي هی ای، خو دا موږ په لاست ویډیو کې ډسکس کړي چې دا لانګ واول دی، ولې چې دا په اینډ کې راغلی، په اخره کې. موږ د میډل خبره کوو چې کله ون سلیبل وړي او په منځ کې ای راشي، په منځ کې واول راشي، ای نه واول هر ځای کې. لکه په دې ریډ کې آر ای ډي ریډ، نو دا ای چې کوم دی دا شارټ واول دی. ریډ موږ نه وایو، ریډ موږ وایو. دغه شان ناٹ، ان او ټي ناٹ. ناٹ چې کوم دی نو دا ون سلیبل ورډ په منځ کې دا او راغلی دی نو موږ نوټ نه وایو، او نه وایو، بلکې موږ او وایو، شارټ ناٹ. دغه شان ډاګ دی. نو په ډاګ کې هم زموږ سره ون سلیبل ورډ په دې په منځ کې څه شی راځي
واول راغلی دا مونږ شارټ وایو. دغه شان پیټ دی، پیټ هم ون سلیبل ورډ دی، یعنی په یو ساوند کې ادا کیږي، نو دا هم زموږ څه شی دی؟ شارټ واول دی. دغه شان هارټ دی، نو هارټ هم ایچ او ټي او چې کوم دی نو بیا ا ساوند ورکوي. ا ساوند ولې ورکوي؟ چې ون سلیبل ورډ دی. بس هم دغه شان دی. یو چې کوم دی نو دا شارټ واول आवाज ورکوي. ولې ورکوي؟ ون سلیبل ورډ دی او په منځ کې دی. سیټ هم په منځ کې دی او ون سلیبل ورډ دی. نو ځکه دا آی چې کوم دی نو سایټ مونږ ونه وایو بلکې سیټ مونږ وایو. سایټ هم شته دی خو هغه مونږ په لانګ واول کې ډسکس کړي دي چې کله په داسې په دې ځای کې دا واول دی نو دا به بیا صحیح لانګي. هغه مونږ په سی وي باندې ډسکس کړی دی. ها خو دلته سیټ مونږ ولې وایو چې دې خواته واول وغیره څه شی نشته دی. دا صرف او صرف ون سلیبل ورډ دی او په ون سلیبل کې په منځ کې آی راغلی چې آی کله په یا اني واول چې کوم دی نو هغه په منځ کې راشي نو هغه شارټ واول ورکوي. دغه شان رول نمبر 2 چې کوم دی هغه زموږ څه شی دی؟ when a word ends with ck، کله چې یو لفظ چې کوم دی نو هغه په څه باندې ختم شي؟ په ck باندې ختم شي. before the ck دغه ck نه مخکې په دې باندې خو ختم شي دا لفظ کنه. دغه نه مخکې the vowel sound would be short. نو دغه واول ساوند چې کوم دی دغه به شارټ په دې ځای کې چې کوم ټکی راغلی د واول ا ای آی او یو دا چې کوم هم راغلی و د دې نه مخکې په ټکي کې دا به شارټي. لکه مثلا موږ څه وګورئ سیک اس آی سی کې دی نو سی کې باندې ټکی ختم شوی دی. آی چې کوم دی سایک موږ نه وایو سیک موږ وایو. دویم نمبر سی ایچ آی سی کې چې کوم دی نو په اخره کې بیا سی کې راغلی دا موږ نه وایو لانګ. چایک مونږ نه وایو چیک مونږ وایو. ټیک ده. دغه شان دی په ټرک کې اخره کې سی کې دی او په دې کې څه شی دی؟ یو دی. نو دغه سی کې نه مخکې مونږ ټریوک نه وایو بلکې ټرک وایو. څه شی وایو؟ ټرک وایو. ولې وایو؟ ځکه چې دا سی کې دی سی کې نه مخکې چې کوم واول راشي نو هغه به څه شارټي. دغه شان دی په کلاک کې ګړی چې کوم ده نو په هغه کې هم سی کې دی خو د سی نه مخکې او دی نو مونږ کلوک نه وایو بلکې مونږ کلاک وایو. ولې وایو؟ سی کې دی د سی کې نه مخکې چې کوم واول راشي هغه به څه شارټ وایي. دغه شان کیک دی، کیک مارنا فوټبال وغیرہ کې په عام طور عام چې موږ کیک مک استعمالو نو کیک چې کوم دی سی کې دی د سی کې نه مخکې آی دی دغه شان دا آی چې کوم دی دا او دغه شان پیک چې کوم دی پی آی سی کې پیک چې کوم دی نو دا هم په سی کې باندې دی. دا آی چې کوم دی دا څه شو؟ دا شارټ شو. نو دا رولز به زه امید لرم چې انشاء دریم نمبر رولز چې کوم دی هغه زموږ سره څه شی دی؟ هغه سی وی سی consonant واول کانسوننت. دا فارموله چې ذهن کې کړئ ان شاء الله چې تاسو به ډیر زیات مسائل د دې واول حواله سره کلیری. کله چې یو ټکی په دې رولز باندې راغلی نو دا واول بچي شارټي. په دې رولز کې زمونږ څه شی دی؟ په دې رولز کې زمونږ څه شی دی؟ په دې رولز کې زمونږ څه لکه دې لفظ ته وګورئ کډ کې کانسوننت دی ډي کانسوننت دی. په منځ کې چې دا کوم آی دی دا څه شی دی؟ زمونږ واول دی کنه. دا واول به موږ شارټ وایو. کاید موږ نه وایو موږ کډ وایو. ولې وایو؟ چې کانسوننت هغه سایډ ته هم دی کانسوننت دې سایډ ته هم دی. نو چې دا کله په دې کې او په منځ کې کله واول راشي نو دغه به شارټي. دغه شان لپ شونډو ته چې ویل کېږي ال آی پی نو دا کانسوننت دی دا کانسوننت دی او دا واول دی دا به شارټي. دغه شان رب ار آی بی دا کانسوننت دی دا کانسوننت دی دا څه شی دی؟ واول دی نو دا به څه شي؟ شارټ وي. دغه شان بل زمونږ سره دی سن اس یو ان سن دا کانسوننت دی دا کانسوننت دی دا چې کوم دی دا واول دی دا به شارټي. دغه شان دی برډ وټي وغیرہ دا شارټ دی دا کانسوننت دی دا کانسوننت دی دا څه شی شو؟ شارټ شو. نو دا رولز چې کوم دی ان شاء الله زه امید لرم چې دا رولز به تاسو ون بای ون خو په آرام سره ډیټیلز باندې زده کړي چې کله د یو ټکی په منځ کې واول راشي او هغه ون سلیبل وړي. یو ټکی په منځ کې واول راشي او هغه ون سلیبل وړي نو هغه د میډ واول چې کوم دی نو هغه به څه شي؟ پارټي. دغه شان دویم نمبر موږ خبره وکړه چې کله لفظ یو ورډ چې کوم دی هغه په سی کې باندې ختمیږي نو د سی کې نه مخکې چې څومره واول دي هغه به شارټي. لکه مثلا زموږ سره کیک دی چیک دی وغیرہ دا شو. د دې نه علاوه بیا زموږ سره چې کوم دی نو هغه په سی وی سی کانسوننت واول کانسوننت نو په دې یو ټکی دی هغه داسې جوړ دی ډېر هم کېدای شي دې خواته لکه سټیپ زموږ سره یو ټکی دی
دام کانسوننت دی دام کانسوننت دی زه په دې خبره نه کوم زه صرف په دې یو ځای فوکس کوم ټیک ده دې خوا هم ته کېدی شي دې خوا هم ته کېدی شي خو نو دغه سټپ چې کوم دی نو دغه شو یا دغه شان نور ډېر شی ورډ شي نو کانسوننت واول کانسوننت په یو ټکي کې چې دا درې سیزونه رااله نو د من دا واول چې کوم دی نو دا به شارټي یا به موږ شارټ دا ادا کوو نو د دې سره به زموږ پروننسیشن انشاءالله ټیک شي که ستاسو ویډیو خوښه شوي نو د نورو ملګرو سره د نورو ټیچر سره لازم هغه شیر کوئ کمنټس لایکس شیر سبسکرپشن لازم غواړم تر بلې ویډیو پورې خپل رور له اجازت ورکوئ د الله په امان